یو داسې نظریه چې د منلو وړ نخ کاری. د اروپا فضایی ادارې په فضا کې د پوستکي او هډوکو 3D یا دری بودی پرنټ کول خودلی. د دې کار تر شا دا انګیرنه ده چې مریخ ته په فضایي سفر کېدای شي د کوم ستور مزلي هډوکي مات شي، نو ورته اړتیا به یې شي. دې ادارې همدارنګه یو داسې روبوټ وخود چې د ستورو لپاره جوړ شوی او نوم یې هم سپیس باک دی، چې سپوږمۍ، مریخ او لویو آسماني ډبرو ته ورتلی او د هغوی ګرد چاپیره ګرځېدای شي. د موټرو کرایه کولو اپلیکیشن اوبر اوس لزمکی آسمان ته مخه کړي او د لومړي ځل لپاره د هلیکوپترو سورلۍ هم وړاندې کوي. دا د نیویارک له جی اف کی هوایي ډګره تر کوز منهتن پورې ځي. کرایه یې یوازې $200 ده. اوبر وایي دوی به راتلونکي کې د هلیکوپترو پر ځای برېښنایي الوتونکي ګاډي راوباسي. او دغه روبوتیک بزګر به ډیر ژر ستاسو د سلاتې پاڼې راټولوي. د بریتانیا د کمبریج پوهنتون دغه ویجی بوت د ماشین په مرسته او په پاملرنې سره د کاهو پخې پاڼې راټولوي. خدای لا پیل دی او بشپړ پرمختګ یې وخت غواړي.